السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. پرون موږ د ګراوند واټر په باره کې څه دی او څه معلومات حاصل کړو چې ګراوند واټر څه دی، هغه څه شی دی، د هغه په باره کې څه دی، د ډسټریبیوشن طریقه مو ویلې، د امپورټنس اف د هغه اهمیت مو ویلې، ځینې ټرمینالوجي چې په هغه کې اصطلاحات استعمال شوي هغه مو ویلې. نن د موږ کوم ټاپک څه دی، سټوریج ان مومنټ دی. سټوریج ان مومنټ کې څه دی، په سټوریج ان مومنټ کې سټوریج نه مطلب څه دی، د اوبو ذخیره کولو ته وایي، او مومنټ ګراوند واټر دغه د سټوریج ان مومنټ اف ګراوند واټر. ډېر په بښنې سره دلته زه پوهېږم نه چې ریکارډ شروع دی که نه دی شروع، کمپیوټر کې کېدونه. ښه، سټوریج ان مومنټ اف د ګراوند واټر. سټوریج نه مطلب دا دی چې د اوبو څه ذخیره کول څه دی، چې په څه طریقه باندې موږ اوبو ذخیره کولی شو. او د مومنټ نه عبارت دی د ګراوند هغه څه دی، د ځمکې لاندې اوبو چې دی د هغو حرکت په څه ډول باندې چې دی د ځمکې لاندې د اوبو چې دی هغه حرکت کوي. اوس په دې کې د فالوینګ سټیپس، اوس په دې کې لاندې څه دی هغه څه دی مرحلې څه دی شاملې دي. اول په دې کې یعنی اوبو چې ذخیره کېږي او یا د ځمکې لاندې حرکت کوي، په هغه کې اول پورسټي ده. پورسټي څه ته وایي؟ پورسټي هغه ته وایي دا percentage of total volume of the rock or sediment that consist of pore spaces. پورسټي معنی څه دی؟ د سروي اندازه. پورسټي یعنی د سروي اندازه. اوس د پورسټي په سروي اندازه څه دی، هغه په موادو کې څه دی، څومره اندازه باندې څه دی یا څو فیصده څه دی په هغه کې سوري موجود دي. دې ته موږ پورسټي وایو، سروي اندازه. percentage of total volume of the rock or sediment that consist of pore spaces. یعنی په دې منځ کې څه دی، څو فیصده څه دی هغه خالیګاه وي، هغه ته موږ پورسټي وایو. اوس پورسټي د څه لپاره استعمالیږي؟ determine how much ground water can be stored. موږ څه دی د دې نه څه دی دا موږ اخو محاسبه کولی شو، دا اټکل کولی شو چې څومره د ځمکې لاندې اوبه په هغه کې ذخیره کېدای شي. variation can be considered over a short distance. او د دې کې څه دی اوس تغیر به څه دی، هغه په یوه لنډه فاصله باندې څه دی موږ معلومولی شو. څنګه اوس variation په دې کې موږ کولی شو معلومولی شو؟ variation can be considered over a short distance. اوس د دې دغه تغیر چې زیاتې اوبه جمع دي، کمې اوبه جمع دي، اوبو چې دی حرکت څه دی ورو دی سلو دی، دا موږ په یوه لنډه فاصله کې د ځمکې لاندې څه دی هغه موږ معلومولی شو چې د یو ساحه کې څومره دي، په بله ساحه کې څومره دي. دویم ترازو سټوریج ان مومنټ کې پرمیبیلیټي ده. پرمیبیلیټي اکویډکټس اکویفایر. پرمیبیلیټي نفوذ پذیری قابلیت. The ability of the material to transmit fluid. پرمیبیلیټي نفوذ پذیری قابلیت څه دی، مطلب څه دی؟ د اوبو تېرېدنه د یو شي څخه، لکه اسپنج دی، اوس اسپنج څه دی ډېرې اوبه څه دی نقل کوي، جذب کوي، دا د نفوذ پذیری په قابلیت پورې اړه لري. د ځمکې لاندې مواد هم نفوذ پذیری څه دی مختلف هغه لري، قابلیتونه لري. نو دې ځای کې دویم د سټوریج ان مومنټ هغه څه دی دغه سټیپو کې څه دی یا په مرحلو کې هغه پرمیبیلیټي ده. یعنی دویم څه دی هغه پرمیبیلیټي د نفوذ پذیری قابلیت موږ څه دی ګورو چې مواد څخه څه دی اوبه څه دی په څه اندازه باندې تېرېږي او څومره څه دی هلته پاتې کېږي، څومره موانع کېږي. اکویډکټ نیمه نفوذ لرونکې طبقه. an impermeable layer that hinder or prevent water movement such as a clay. دا څه دی؟ داسې مواد دي چې د اوبو د هغه څخه نه تېرېږي، تیږې دي، ځینې خټې دي، هغه څه دی د اوبو د حرکت موانع ګرځي. څلورم یې څه دی؟ اکویفر اوبه لرونکې طبقه ده. permeable rock strata or sediment that transmit groundwater freely such as sand or gravel. دا هغه طبقه ده چې اوبه لري. شګلنه ځمکه
اوس لاندې څه دی تشګلنه ځمکه وي په هغې کې دا اوبه څه دی په ازاد ډول باندې یو نه بل طرف ته څه دی هغه حرکت کوي. مومنټ اف ګراوند واټر څه دی بل ته مونږ راځو بل ټاپک ته. اوس د ځمکې لاندې د اوبو حرکت دا څه دی اکسیډینګ سلو دا ډیر کمزوری دی. typically rate of the movement of the few centi per day یعنی د دې ریټ اف د فلو څه دی یا د دې جریان حرکت څه دی څو سانتي متره څو ملي متره څه دی دومره اندازه پر ډے یعنی په یو ورځ کې د حرکت کوي د ځمکې لاندې ښیي ښه. energy for the movement is provided by the force of gravity او لاندې چې اوس دا حرکت کوي 1 سانتي 2 سانتي 3 سانتي 1 متر دا چې حرکت کوي اوس دې حرکت یا د دې جریان د پاره څه د انرژي څه ده هغه ګریویټي فورس ده یا د ځمکې هغه د جاذبې قوه ده د مغه په واسطه باندې دغه حرکت کوي. بل څه د ډرسي لا ده if permeability remain uniform the velocity of the groundwater will increase as the slope of the water table increases. ډرسي لا څه د موږ ته څه وایي if the permeability remain uniform که چیرته د اوبو د نفوذ پذیرۍ قابلیت دا منظم وي. the velocity of the groundwater و د ځمکې لاندې د اوبو حرکت یا جریان will increase as the slope water table increases. دا خو واضح خبره ده چې مغوي نفوذ پذیرۍ قابلیت چې د ډیر وي او نو د ځمکې لاندې د اوبو حرکت دا دغه په سلوپ پورې اړه لري چې څومره سلوپ چې د کمیږي ټیټیږي د اوبو هغه رقم چې د په تیز ډول باندې چې دغه سي حرکت کوي. مومنت اف ګراوند واټر اوس د ډرسي لا کې چې د ځمکې لاندې د اوبو د جریان اندازه کول معلومول لپاره کارول کیږي. اول په دې کې چې د هایدرولیکي ګریډینټ ده هایدرولیکي ګریډینټ څه شی ده The water table slope determined by dividing the vertical differences between the recharge and discharge point by the length of the flow between these two points. پر مثال لکه په دغه لاندې شکل کې یو کې چې د ریچارج دی د بل کې چې د ډیسچارج دی دوه کویان دي یا دوه سطحې دي چې یو دوه د دواړو سطحو تقسیم دي پر ډي دغه فاصله دې ته موږ هایدرولیکي ګریډینټ ورته وایو. هایدرولیکي ګریډینټ څه دی دا عموما څه دی د ځمکې لاندې لکه خاوره سوه شګه سوه نور داسې مواد سو پیغو ځایونه کې څه دی موږ د مایعاتو جریان اوس دلته مایعاتو نه مطلب د موږ د اوبو دی اوس د مایع د اوبو جریان موږ معلومو نو په دې وجه باندې څه دی دغه ځای کې هایدرولیکي ګریډینټ څه د H1 - H2 پر D دې ځای کې همدغه هغه موږ ته ښیي vertical differences between the recharge and discharge. recharge کوم ځای کې چې اوبه چې دی ورنوځي او کوم ځای کې چې دی اوبه وځي یو ځای کې چې دی اوبه نفوذ پذیرۍ نفوذ کیږي بل ځای کې کویا مرتباصله دی اوبه چې اوبه دغه څخه وځي د دې دواړو په منځ کې تفاوت تقسیم فاصله دی ته هایدرولیکي ګریډینټ وایي. هایدرولیکي هډ شي the vertical differences between the recharge and discharge. هایدرولیکي هډ دې ته وایي دا اوس هایدرولیکي هډ څه دی H1 minus اوس the vertical differences between the recharge and discharge اوس په دې کې vertical شکل باندې H1 minus H2 په عمودي شکل باندې د دواړو په منځ کې تفاوت د اولې نقطې د دویمې نقطې دې ته موږ څه وایو هایدرولیکي هډ یعنی یو ځای کې چې د اوبو ریچارج کیږي نفوذ کیږي دویم ځای کې چې د اوبو مصرفیږي د دې دواړو په منځ کې تفاوت ورټیکل شکل باندې په فاصله باندې تقسیم نه ده د هغه څه د عمودي شکل باندې تفاضل دی په ارتفاع دې ته موږ وایو هایدرولیکي هډ. دغه شکلونه کې موږ ښکاري په شکل کې چې د موږ ښکاري دلته H1 یو نقطه ده H2 چې د بل نقطه ده D چې دغه فاصله ده او دا اوبه غونډه چې ښکاري دغه واټر ټیبل دی صحیح ده. اوس دې د لپاره هایدرولیکي ګریډینټ چې موږ پیدا کوو H1 - H2 تقسیم 2 ډرسي لاس ته دغه لپاره په دغه شکل باندې موږ لیکای شو صحیح ده. دا څه ده اوس دغه لپاره کچیرته موږ ارتفاع تفاوت موږ پیدا کوو په دې فارمول کې H1 - H2 دې ځای کې چې د H1 څه ده
x یو x دوه دغه فاصلې موږ ته ښوولې دي دغه ځای کې هغه د خاورې اندازه هغه یې موږ ته ښوولې دي د ځمکې لاندې هغه نوعیت یې موږ ته ښایي څومره لینت دی او دغه زد یو فاصله اچ یو فاصله دا څه دی په څومره اندازه باندې ده د هغې دپاره موږ چې کومه فارموله استعمالوو کیو مساوي کېږي یا ډسچارج مساوي کېږي کې ضرب ا اچ یو ماینس اچ ټو پر ال صحیح ده دا څه دی د دغه ډرس لا دپاره څه دی موږ اوس هایدرولیکي کنډکټیویټي دی ښه دغه باید کې څه دی دغه هغه دی او ا څه دی و د جریان د مقطع مساحت دی صحیح ده د جریان د مقطع مساحت دی او کیوي څه دی په دې کې کیوي څه دی د اوبو یا د مایع د جریان اندازه ده ډسچارج دی هایدرولیکي کنډکټیویټي سو ډسچارج سو هایدرولیکي ګریډینټس راځو د هغه دپاره څه دی د انټرفلو دپاره داخل کې څه دی دا حرکت څه کوي د ځمکې لاندې اول په دې کې سپرینګ یا چینې دي سپرینګ یا چینې دي اوس چینې څه شی دي چینې په دې کې څه دی سپرینګ اکر ویر د واټر ټیبل انټرسیکټ ارت سرفیس اوس چینې په کوم ځایونو کې راوځي په هغو ځایونو کې راوځي په کوم ځایونو کې چې د اوبو سطحې سره څه دی د اوبو څه دی هغه وکړي تماس وکړي نو ځان دپاره لاره چې دی په برابروي د باندې طرف ته راوځي دویم چې دی نیچرل آوټفلو اف د ګراوند واټر بل چې دی د ځمکه دغه ساحه دا رقم ته وي چې د نیچرل سرفیس چې دی د ځمکې د سطحې نه چې دی پورته یا په داسې یو ځای باندې وي میلان باندې وي چې د اوبو جریان په طبیعي شکل باندې دغه نه راوکړي په هغه ځای کې چې د اوبه راوځي هغه ته موږ سپرینګ یا چینه وایو can be caused by aqueduct creating localized zone of saturation which call perch water table بل چې د چینې موږ چې ته وایو هغه د هغه ځایونه اکویډټس ورته وایي یعنی مشبوع شوي ځایونه یا چې دی هغه چې د اوبو څخه چې دی هغه وي ډک وي دا اکویډټس نیمه نفوذ لرونکي چې دی هغه چې دی ځایونه دغه ځایونو کې چې دی دغه اوبه چې دی د باندې طرف ته چې دی کوشش کوي چې د باندې طرف ته چې دی راوځي چې همدغه هغه ته اوبو سطحه چې دی موږ ورته واټر ټیبل یا ګول ورته وایو هغه ته موږ پرچ واټر ټیبل ورته وایو یعنې درې شکلو باندې د اوبه راوځي یو چې دی په طبیعي شکل باندې راوځي دویم چې دی د ځمکې د سطحې سره چې دی د ګراوند واټر چې دی تماس وکړي دریم چې دی داسې یوه سطحه هلته نیمه نفوذ لرونکې سطحه هلته چې دی هغه وي موجوده سي اوبه چې جذب کېږي نه هغه د باندې هغه سره ساحې سره چې دی تماس کې سي باندې راوځي دې ځای کې چې دی unsuccessful way دلته ګوره دا وچ کوی دی کوی ویلی دی نه راوځي پرچ واټر ټیبل دې ځای کې چې دی د اوبو ګول سته خو لاندې طرف ته چې دی دغه هغه ساحه ده اکویډټ ساحه ده نیمه نفوذ لرونکې ساحه ده اوبه چې دی کته طرف ته نه راوځي دغه ساحه چې دی بیا چې ووایي لاندې طرف ته دغه ساحه چې دی بیا وچه ده سکسسفل ویل دغه ځای کې چې دی کوی کامیاب دی سپرینګ چې دی دغه سپرینګونه دي اوس دغه هغه کې چې دی دغه د اړخویو کې چې د اوبه راوتلي دي لاندې طرف ته ځي دا ټول سپرینګونه دي دا هم د سپرینګ یو مثال دی راځو بل هغه ته ټاپک ته chemical sedimentation rock accumulate in the surface glacier ښه په د هغه په واسطه باندې د ښه بل دغه ټاپک چې موږ د chemical sedimentary rock accumulate at the surface of glacier اوس کیمیاوي رسوبي تیږې بعض ټیم کې چې دی دا د جیشیر یا د ګیزر په هغه چې دی سبب ګرځي اوس دا څه شی دي دا د ګرمو اوبو چې دی هغه دي چینې دي چې بعض ټیم کې چې دی د ځمکې څخه راوځي په ځینو ساحو کې دغه رقم ته وي سلیشس سنټر فرام د ډیزالو سلیکا په دغه کې اکثره سلیکا مواد موجود وي
travertine from the dissolved calcium carbonate په دغه کې کلشیم کاربونیټ یا څه د سیلیکا دا په زیات اندازه باندې موجود وي د څه کې ځمکې سطحې ته راوځي هماغه مواد لري په هغه کې یعنی اوبه څه دی په اندازه باندې یا لږ ګرمې یا ډېرې ګرمې هغه په دغه موادو پورې بیا اړه لري بل څه دی واټر ویل څه ته وایي واټر ویل یا د اوبو کویان to ensure the continuous supply of water or a well must be penetrate below the water table اوس دې لپاره چې په دې باندې مطمئن شو چې کوی ښه کامیاب شي باید د واټر ټیبل نه ښه کته طرف ته لاړ شو څومره تلای شو pumping a well can be cause draw down the lowering the water اوس د اوبو راایستانه د ځمکې څخه د ګراوند واټر دا څه د اوبو د کمیدو باعث ګرځي cone of depression in the water table بل څه دی د cone of depression یا څه دی د فشاري مخروط بحث کیږي د ځمکې لاندې cone of depression څه دی په د لاندې سطح کې څه دی ښودلی ده دلته ورته وګوره اوبه یې زیاتې راباسلې د ځمکې سطح څه دی کته طرف ته تللې ده مطلب یې دا دی چې کله د ځمکې څخه موږ لاندې اوبه راوباسو دلته د یو مخروط په شکل یا کیب په شکل باندې څه دی د ځمکه څه دی شکل ځان ته غوره کوي ځکه دلته موږ اوبه ډېر راوباسلې ځکه د پمپونو په واسطه باندې یا د برمو په واسطه باندې نو دغه ساحه یې هلته جوړه کړله بیا په دغه ساحه کې څه دی بیا هغه هم کینې مې ځکه څه دی هغه تشه منځته رامنځته کېږي دغه شکل کې که چېرته موږ وګورو کون اف ډیپریشن کې دلته هم کوی یې ورته جوړ کړی یو کوی چې دی دغه ځای کې دی یو کوی په هغه ځای کې دی فارمر واټر ټیبل مخکې د اوبو ګل په دغه ځای باندې دی اوس که چېرته راسي د یو کوی موجسه بل طرف ته کوی موجسه دا کس چې دی اوبه ډېرې زیاتې باسي کته طرف ته چې دی ډېر زیاتې راځي ارټیشن ویلز فوارې یا مصنوعي کویان څه ورته وایي A situation in which the groundwater under the pressure rises above the level of the aquifer. ښه د اکویفیر ساحې نه پورته طرف ته ګراوند واټر ته څه دی یا د ځمکې سطحې ته څه دی ځینې اوبه په خپل فشار باندې راخیږي هغه ته موږ مصنوعي کویان ورته ویلی شو these types of artesian well non-flowing pressure surface is below the ground level flowing pressure surface is above the ground level دوه قسمه دي دغه کویان چې موږ مصنوعي دي لاندې اوبه شته خو پورته طرف ته راوځي نه ځینې چې دی فشار دومره زیات وي هلته ګریویټي فورس دومره زیات وي چې د اوبه پورته طرف ته چې دی راوخیږي دا بیا په هغه لاندې ګریویټي فورس پورې اړه لري ښه not all artesian system are wells artesian spring also exist یعنی ټول چې دی مصنوعي کویانو ته چې دی موږ ورته هغه نشو ورته ویلی ښه نو په دې کې څه دی ځینې هغه چې دی مصنوعي چینې هم چې دی هغه شاملې دي مصنوعي چینې هم هلته چې دی هغه شاملې دي راځو artesian well resulting from the inclined aquifer بعضې ټیم کې چې دی دغه د اکویفیر ساحه یا هغه اکویفیر ساحه یا هغه ساحه چې اوبه په زیاته اندازه په هغه کې چې دی جمع شوي وي مایل شکل باندې پرته وي د هغه څخه هم چې دی اوبه په ډېر فشار باندې طرف ته راوځي لکه په دې شکل کې چې درته ښکاري artificial artesian اوس په دې کې یو خو چې دی دغه طبیعي دی artesian wells دی په خپل فشار باندې چې کته طرف نه اوبه راخیږي یو په مصنوعي شکل باندې یا مصنوعي نه دی ښه مصنوعي شکل لاندې دی artificial artesian system چې دی په لاندې شکل باندې ده موږ یوه ټینکۍ ورته جوړه کړې دغه ټینکۍ په واسطه باندې چې دی اوبو واسطه یې ډکوو بیا دغه هغه ته چې دی دغه کورونو ته چې دی اوبه ورکوو دا چې دی موږ artificial artesian system ورته ویلی شو یا مصنوعي د څاګانو سیستم Municipal water supply system work on the same principle natural artesian system دغه د ښاروالۍ کوم د نلدوانۍ کوم سیستم دی یا واټر سپلای یا د ابرسانۍ کوم سیستم دی دې ته موږ طبیعي د څاګانو یا د اوبو د رسولو سیستم ورته ویلی شو cumulative head losses needed to be accounted in the distributed scheme په دې کې چې د اوبو ضایعات راځي خو هغه باید مخکې نه چې هغه وخت کې چې دغه موږ دغه هغه ورته کوو محاسبه هغه باید موږ هغه معلومه کړو
اوس پرابلم اسوسییټډ with the ground water withdrawal کوم مشکلات دغه سره چې د جوړیږي treating the groundwater is a non-renewable source دغه مغه چې دی اوبه چې دی موږ هر وخت چې اوبه را باسو او بیرته دغه ته اوبه نه ورته ورکوو دا رینیو کیږي نه is a non-renewable source the treating groundwater is a non-renewable force او د اوبو سره چې دی باید موږ دا رقم ته سلوک وکړو چې دا بیرته چې دی اخیږي نه جوړیږي نه نن رینیوبل خو څه دی نشته چې دی دا کوی چې دی ختم که بل کوی چې دی جوړ که نه د لاندې ځمکې ته چې یو صدمه ورسېد هغه ښکته طرف ته ځي In many places the water available to recharge the aquifer fall significant short of the amount of being withdrawn اوس په ځینو ځایونو کې چې دی په ډېره کمه اندازه باندې چې دی اوبه چې دی نفوذ کیږي خو په زیاته اندازه باندې چې دی د اوبو دغه څخه چې دی هغه راوځي Subsidence شته وایي ground sinks when water pump from the well کله چې اوبه په زیاته اندازه باندې راوباسو هلته چې دی د ځمکه کینی هغه ته موږ وایو ګراوند د ځمکې کیناستانه faster than natural recharge process can be replaced دلته کوم ځای ورته نوم ورته ورکړی دی ښه یعنی په زیاته اندازه که چېرته اوبه د هغه څخه موږ راوباسو په یو وخت په داسې راځي چې د ځمکې به چې دی هغه کینی salty water contamination د مالګینې اوبو چې دی کېدل د کنټامینیشن معنی څه دی مردارېدل یا څه دی خرابېدل د مالګې اوبو په واسطه باندې excessive ground water withdrawal cause the salty water to be drawn into the well thus the contamination of fresh water supply اوس که چیرې ډېرې زیاتې اوبه راوباسو سمندر اوبه چې دی هلته نږدې وي نو سمندر اوبه په خپله دلته نفوذ کوي اوبه چې دی هغه کېږي مالګینې کېږي پرایمري پرابلم ان د کوسټل ایریا دا چې دی په اکثره په هغو ځایونو کې چې سواحلي هغه وي منطقې وي اگزامپل ساوث کالیفورنیا او دغه دلته هغه ورته ورکړی مثال ورته ورکړی چې دغه ځایونه کې چې دی دغه اکثره دا کارونه کېږي خو موږ ښه مثال چې دی کابل دی کابل کې چې دی نن سبا چې دی په کابل ښار منځ کې اطرافو کې نه ټولې سالټي اوبه دي ټول کنټامینیټډ دي ځکه چې دی د ګډرو اوبه چې دی هلته کته ورځي ابره هغه چې دی د ویسټ واټر سیسټم چې دی صحیح جوړ شوی نه دی هغه چې دی باندې طرف ته چې دی دغه هغه چې دی اوبه نه وځي نو په دې وجه باندې چې دی لاندې اوبه چې دی هغه چې ورجذب شي نور هم څه خرابې شي سالټي واټر انټراکشن سره کم کېږي انټروژن سره کم کېږي فریش واټر دلته دي سالټي واټر دا دي دغه دواړو په منځ کې اوس اوبه دا وباسو دا اوبه چې دی هغه طرف ته چې دی ورو ورته ورځي په اخر کې کوی کې به چې دی دغه هغه سیسټم هغه اوبه وي سالټي اوبه وي یا څه دی مالګینې اوبه وي سیویج کنټامینیشن دغه د مردار اوبو یا د فاضلایاب اوبو په واسطه باندې چې دی کنټامینیشن یا مخ کېدل د اوبو خرابېدنه In the Ozark sewage common source of groundwater دا اوس کوم یو هغه ښودلی دی ښه کوم ځای دی فرض مثال موږ په کابل کې ښیو اوس کابل دغه دپاره چې دی ښه هغه دی ازرک موږ څه کوو د کابل د سیویج سیستم ګورو extremely permeable aquifer such as a karst have a such large opening that groundwater may travel to long distance اوس کارست په دې کې چې دی هغه دغه د ځمکې لاندې اوبه چې حرکت کوي دا که د سیویج واټر دی او که د سالټي واټر دی او که دغه نورې اوبه دي نو د دغو اوبو حرکت چې دی د ځمکې لاندې دلته اوس د extremely permeable aquifer such as a karst اوس په دې ځای کې زیات پولوشن چې منځته راوړي زیات اوبه چې دی خرابوي هغه ساحه ده چې په زیات اندازه باندې چې دی نفوذ پذیري ولري لکه کارست یو ساحه ده چې هغه لکه دغه د چونې ډبرو دغو څخه جوړه شوې نو زیات اندازه باندې نفوذ هم لري
نو دې ځای نه زیات هغه څه دی خالیګاوې هم لري نو دغه خالیګاو په وجه باندې څه دی ګراوند واټر may travel to long distance دغه د یو ځمکې د سطحې اوبه څه دی پر زیاته فاصله باندې څه هغه حرکت کوي without being clean بغیر د دې نه چې هغه صفا شي دویم چې د sewage often become purified as it passes through the few dozen meter of in aquifer composed of fine grain اوس کېدای شي همدغه د مرداړې اوبه چې دی یا د سیویج اوبه چې دی هغه پاکې شي که چېرته په داسې ساحو باندې لاړې شي چې هغې ته چې دی فاین ګرین یا چې د میده شګه موجوده وي خاوره وي سینډ وي نو دغه ساحو نه چې دی سینډ سټون وي دغه څو ساحو نه چې دی تېرې شي کېدای شي دا اوبه په څه اندازه باندې چې دی پاکې شي په دې ځای کې هم څه دی دغه ځای کې سیپټي ټینک دی اوبه راغلي دغه ځای کې دغه بل کورکوی دی اوس د څو کلونو په موده کې څه دی کارنوینس لایمسټون دغه ساحه ده اوس دا اوبه چې دی همدغسې نفوذ کوي دغه ساحې ته رارسېږي په دې ځای کې هم همدغسې شکل سیپټي ټینک د شاوخوا ساحه چې دی ټوله مرداړوي هم دغه کوهي ته رارسېږي د دغه اوبو په واسطه باندې سیفټي ټینک څه دی د هغو دپاره څه دی دغه په څه شکل باندې باید دا موږ جوړ کړو هغه دپاره نن سبا څه دی اډوانس هغه هم شته طریقې هم شته چې اوبه ورته راسي او اوبه صفا سي او په مردار یا سالډ مواد چې دی هغه د هغه څخه موږ لرې کړو ګراوند واټر کنټامینیشن د ځمکې په سر باندې څه دی د دغو اوبو څه دی مخ کېدل مردارېدل sinking well lead to groundwater pollution problem. Sinking well can lead to ground. Review the application groundwater regulation then usually care. Water supply well must be at least 75 meters from the septic field. یو خو دغه د sinking well دغه ژور کویان چې د ګراوند واټر څه دی د پولوشن سبب ګرځي ځکه اوبه څخه راباسو دغه د یو وخت کې چې دی اوبه هلې ته کمیږي دغه د سیپټي اوبه چې دی هغه سیپټیک ټینک اوبه چې دی هماغه طرف ته چې دی جذب کېږي نو د دې دپاره چې دی 15 متره چې دی یا 15 فیټه چې دی باید دغه سیپټي ټینک او هغه کوهي چې دی په منځ کې فاصله باید وي other sources types of contamination خو اوس د سړکونه موږ جوړو هایوې سالټ ice melt during the winter rain په هغه باندې چې د موږ مالګه اچو دغه مالګه چې د اچول هم په سړکونو باندې لکه د تیاره کې چې اچي یو وخت کې به چې د شاوخوا اوبه دغه هم چې د هغه سي مالګې نیسي فرټیلایزر موږ سری ورکوو هغه ته پوایزن اینډ مټیریل په دې باندې پیسټیسایډز موږ زهري مواد چې په موادو باندې اچو یا چې د استعمالوو په پټیو کې یا په کورونو کې یا چې په هغه باندې هغه مواد په ساختماني ساحه کې موږ استعمالوو د دې څخه باعث ګرځي کیمیکل اینډ انډستریل مټیریل صنعتي فابریکې چې د کیمیاوي مواد چې د هغه د لښتیو کې چې د باندې طرف ته راوځي او بیا چې د لاندې طرف ته جذب شي دغه عکسونو کې ښکاري دا دوه عکسونو کې چې د دام د ګراوند واټر د کنټامینیشن باعث ګرځي راځو بل دغه ته ګراوند ویل ډرا Water will have the ability to locally influence and divert the groundwater flow as shown here. The magnitude of their influence and depend on the hydraulic conductivity in the groundwater fluid volume being extracted. Well draws the اوس کوی موږ وباسو کوی چې موږ وباسو اوس د په کوی پورې اړه لري څو انچه پایپ دی ورته وراچولای دی په څومره پریشر باندې چې د اوبه را وباسي دا په دې ګراوند واټر باندې بیا تاثیر لري چې ګراوند واټر باندې تاثیر لري لاندې طرف ته چې د کوم سیپټیک ټینک دی دا هم چې د خرابېږي په یو وخت کې به چې دی دغه اوبه چې دی همدغه کوهي ته چې دی مخ کېږي راځي په دا شکل کې هم دغه دپاره تشریح کړې ده جیالوجیک ورک اف ګراوند واټر جیالوجستان د دغه دپاره ګراوند واټر دپاره څه کار کړی دی ګراوند واټر ډیسالو راک ګراوند واټر از افن مایلډلی اسیډیک دغه د ځمکې لاندې اوبه چې دی په کمه اندازه باندې اسیدي خواص لري تیزابي کنټینټ اف ویک کاربونیک اسید په دې کې کمه اندازه کاربونیک اسید موجود وي فارم وین د رین واټر ډیسالټ کاربن ډای اکساید فرام د ایر اینڈ فرام د ډیکینګ د پلانټ د کوم چې ده هغه د هایدرولیکي سایکل نه څه دی چې باران وسي د اوبو چې دی په دې کې په ځمکه باندې چې دی راوورېږي ځینې جذب کېږي اوس دا جذب کېږي دا د ونې د
په هوا کې چې د ځینې غازات په ځان کې راحل کوي بیا د ځمکې په سطح باندې چې د ونې بوټي د دونه لاندې طرف ته چې دی دغه د کاربونیک اسید یا د اسیدي خواص د دې وجه نه چې هغه بیا ځان ته پیدا کوي کاربونیک اسید ریاکټ with the calcium in the limestone to form calcium bicarbonate دا چې کله بیا د لایمسټون یا د چونې د ډبرو څخه چې تیریږي دغه سره چې د تعامل کوي بایکاربونیټ یو ماده ورڅخه جوړوي دغه شکل کې درته ښکاري دا په ځینو ځایونو کې چې دی همدغه شکل به د کوټه او دغه بلوچستان کې د ځایونه شته چې هغه غارونه دي دا څو کالو کې چې دی دغه رقم چې دی هغه جوړ شوي دي د کلشیم کاربونیټ یا بایکاربونیټ چې دی دا رقم ته چې هغه شیان جوړ کړي دي weak carbonic acid dissolve carbonic rock most cavern are created by acidic groundwater dissolving soluble rock at the just below the surface in the zone of saturation feature found with the cavern they are formed in the zone of aeration اوس همدغه رقم ته چې دی اوس وی کاربونیک په قراره باندې چې دی د اوبه چې دی راڅڅېږي د دې لاندې چې دی د سروي کې یا کیورن یا سمڅو کې دا رقم ته چې دی ساختمانونه هلته جوړیږي ځینې خلک چې دی بیا د همدغه ساختمانونو د لیدنې لپاره چې دی یا د مالګینو غرونو ځایونو کې هغه ځای کې چې مالګه ډېره زیاته اندازه باندې وي کاربونیک اسید زیات اندازه باندې په غذا کې جوړیږي دا کس کوم کولای شي د لاندې د سمڅو کې دا شی جوړیږي فیچر فاوند وذ د کیورن دغه کې چې د کوم شکلونه جوړیږي دا رقم ته شکلونه بیا دغه هغه نه بای کاربونیک اسید نه چې په کمزوري شکل باندې دا حرکت وکړي هغه بیا په دغه سمڅو کې په دغه شکل باندې حالت پاتې کیږي ډیولپمنٹ اف کرس ټوپوګرافي کرس ټوپوګرافي څه دی د څه رقم جوړیږي اوس په دې کې څه دی اول شکل دویم دریم دغه درې شکلونه باندې څه دی کرس ټوپوګرافي څه دی هغه جوړیږي په همدغه څخه څه دی بیا دغه د ځمکې هغه کې دغه شکل جوړښت هماغه رقم ته څه دی ورته ورکول کیږي فیچر Typically of karst topography include sinkhole upper left and toward the crust of the southwest Asia shown right. دې څخه چې د کوم پیچرې جوړیږي او چې کله سینک هول چې د الته مې سره راځي دغه سینک هولونو چې په څو شکلونو باندې دا ګوره یو دوه درې ډیولپ اف کرس هغه ساحې ته وایي چې په هغه ځای کې ماغوي کلشیم کاربونیټ یا د چونې ډبرو څخه جوړ شوی اوس د چونې ډبرې چې د په هر وخت کې په یو شکل باندې نه وي ګوره د ناري شکل جوړ کړي دي دغه ځای کې بل ماغه جوړ شوی دی بیا چې کله دا چې د کته طرف ته موږ د اوبه راوباسو د اوبه چې راوباسو دغه ځای کې سینک هولونه جوړیږي دا سینک هول نه وروسته چې د ځمکه کینی یا په دغه شکل یا په هغه شکل باندې بل څه د سیندونو وچېدانه اول سیند د سډک بیا دغه نه وروسته چې د سکاحتي رس صحیح شو تمت بالخير